د نظم عنوان دی دلګی مشر. ز طالب د مدرسې وم، خړ پړ کس د زمانې وم. خپل درسونه مې ویل، زده کوونکی د حجرې وم. ناڅاپي خړسلاب راغی، خو نړۍ انقلاب راغی. د صلیب د سرو لښکرو سور د وینو سحاب راغی. بمبرونه او چپې شوې، رانه پاتې درس حجرې شوې. د اجرت د قتلانو د ظلمونو سلسلې شوې. مسلح جهاد آغاز شو، بس معلوم کرغه او باز شو. څوک د غرب سم ګوډاګی شو، څوک غازی شو او ممتاز شو. زه مسئول او رهنما شوم، دلګی مشر د غزا شوم. خرب او ترب حمله شروع شوې، عجیب ژوند کې مبتلا شوم. د غزا ګرم میدان شو، د جهاد روان کاروان شو. دلګی مشر د غزا وم، فهر لور مې امتحان شو. را سره ټول اتلان وو، څه سپېڅلي طالبان وو. دلګی مشر د غزا وم، دوی هم ښکلي شزلمیان وو. زما ویل د دوی منل وو، بس د تورو غرو مزل وو. زما څخه خپل ځان ورک وو، مجاهد مې د سر ګل وو. زندانی شوم هم بیمار شوم، د غزا لار کې سالار شوم. د غازیانو په خدمت کې 5-6 لکه قرضدار شوم. له خپل کور نه خبر وم، کله موړ کله نهر وم. که بچیان مې وږي ناست وو، زه له دوی نه په سفر وم. ما ویل که ستا بد حال وي، چې مې ګران غزي خوشحال وي. هیڅ پروا مې نه کوله، که نعمت وي که وبال وي. دلګی مشر د جهاد وم، دلګی مشر د جهاد وم. ختمونکی د الحاد وم، په کمین او په تعرض کې د غزي په څنګ کې خاد وم. دلګی مشر د جهاد وم، د کافر د سر جلاد وم. د غازیانو منځ کې خوښ وم، که فقیر هم وم آباد وم. ما یې تل کړی خدمت دی، دا رښتیا د حقیقت دی. د جهاد سختو شیبو کې ما ګللی ستر زحمت دی. مجاهد مې د سرتاج و، د غزا هم دا رواج و. ښې خرچې مې پرې کولې، که هر څومره په ما باج و. نن ته ولې سخت معارض شوې، چې پر ما باندې عارض شوې. ته زما څخه پرڅنګ شوې، بې دلیله معترض شوې. ته پر ما بدګماني کړې، بې حجته پریشاني کړې. ما ستا حق خوړلی نه دی، هسې ولې جدایي کړې. نن کوې اعتراضونه، تا شروع دی غیبتونه. زه ستا هغه قومندان وم، چې ګلل مې ستا غمونه. نن له ما څخه پر شا شوې، چې ته ولې نیمه خوا شوې. ای زما د سترګو توره، چې خیر خوا شوې که بدخوا شوې. ها ترخش په ورځ یاد کړه، لږ د ذهن څراغ آباد کړه. ها زما رنګ چې تک زیړ و، د غربت حال مې باد باد کړه. لږ د ذهن څراغ آباد کړه. ها زما رنګ چې تک زیړ و، د غربت حال مې باد باد کړه. زه د ستا مخلص اشنا وم، زه د ستا مخلص اشنا وم. که مسکین وم که ګدا وم، په کمین او په تعرض کې زه رهبر وم مقتدا وم. ای زما ګرانه ملګریا، ای زما ځوانه ملګریا. ها ترخې شیبې در یاد کړه، ای زما ځانه ملګریا. ته زما زه د ستا ځان وم، ته زما زه د ستا ځان وم. که غریب وم که ناتوان وم، ما به ته خوشحالولې، ما به ته خوشحالولې.
که هر څو به زه پریشان وم نن